السلام علیکم زما مشرانو او کشرانو ورونو. زه لږ د سیاست نه بهر خبره کول غواړم. نن سبا یخني ډیره زیاته شوې ده او هغه سره وایرل فلو هم ډیر زیات شو. وایرسز هم ډیر اسانۍ سره سپریډ کیږي. کو په کور کې چاته یو کس ته وشي بس بیا پوره خاندان ته کیږي. نو دې حوالې سره لږ خبره کول غواړم. د وایرل فلو کې څه کیږي چې تبه جسم دردونه ډیر زیات شي، ټوخی وسره شروع شي، ګله خارښ او درد شروع شي، پوزه یا خو بالکل بند شي یا بیا نزله شروع شي او زما پرسنلی بیا غوږونه هم بندیږي. نو دې لپاره زموږ سره یو په جسم کې یو قوت مدافعت دی، کم ته چې امیونټي هم وایو، کم چې د مرضونو سره جنگ کی، هغه زموږ سره قدرتي زموږ په جسم کې دی. خو وایرس انفیکشن کې بیا دا قوت مدافعت هم کم شي. نو دې لپاره یو طریقه شته زما له طرف نه، هغه هدایت هم داسې ته دی چې مالټې او کینو په هغه کې وایټامین سی ډېر وي، نو هغه استعمالول تاسو لږ زیات کړئ. دا وایټامین سی زموږ امیونټي زیاتي، د دې ګولیو ملاویږي خو نیچرلی قدرتي که موږ وګورو په مالټو کې ډېر زیات دي. او دې نه علاوه کو تاسو ته دا مسله زیات شو، کو ټوخی زیات شو، نو د دې مطلب دی چې بیا تاسو تبه هم کو زیات شو، چې تاسو ته بیکټیریل انفیکشن هم شو، ځکه چې څنګه ما وی چې دا قوت مدافعت کم کی، نو دې سره بیا بیکټیریل انفیکشن هم ډیر اسانه سره کیدی شي. بیا موږ له انټي بایوټکس وغیرہ دوايانو طرف ته بیا راتلل ضروری شي. خو فی الحال زما تاسو ته هدایت دی چې دا مالټې استعمال زیات کړئ چې موږ ځان هم بچ کو، خپل کور والو هم بچ کو دې مسلې نه. ډیره مننه. خداحافظ.